د څارویو د ناروغو د درملنې پوهان وایي د صوبې په بېلابېلو سیمو کې د څارویو د څرمنې ناروغۍ په سلګونو څاروي اغېزمن کړي دي چې ورسره د کروندګرو اقتصادي حالت متاثره شوی دی، خو پوهان وایي د دې یوازنی علاج واکسین لګول دي. د چارسدې ضلع په کلیوالو سیمو کې عامو خلکو د خپل امروزه معاش لپاره دوه یا درې څاروي ساتلي وي، خو لمپیسکن ناروغۍ ترې ځینې مړه کړي او ځینې یې د واکسینو په ذریعه بچ کړي دي. نو ویکسین خو ورته ما کړی دی، خو وسره بس اوس دغه الی دی دې خو ګور دا گزارې کړی ویکسین چې راشي نو موږ ته خو هغه شی ملاویږي چې هغه بیکاره شی وي، صحیح شی خو موږ ته نه ملاویږي. او بل درونو څاروي مې دي هغه هم بیماران دي، مانه په کې اوس خې غټه مړه شوه او پدیم راغلی پدی خو بلا خرچی کیږي. د څارویو د مرګونو په شمیر کې زیاتوالی داسې لیدل کیږي چې کم څاروي مړ شي نو کروندګر یې په سیندونو لو کی او یا یې په مقبرو کې وغورځوي چې بدبویه یې خورې کړي وي. دې ځایونو کې ځایي اولس دا ګڼي چې دا په انسانانو کې یو خورېدونکې ناروغي هم ده او باید چې چارواکي دې دی خوا هم پام وکړي چې خښ شي خو ډېر بخي کنه. ته دې څارو ته وګوره، یو هغه پروت یو هغه پروت دا وګوره، د شپې ته خوب نشو کړی، په لار ته څوک تلی نشي، یو هغه پروت ته وګوره دی بیو ته. مونږ خدا مطالبه را مونږ حکومت نه دا مطالبه ده الا تو غره پینه شي اسیم نه جوړ یو چې لادا بمنونم را باندې خاص خالګي. او د سارو د درملن په خوان دا خبره ردوي چې لمپیسکن انسانانو ته منتقل کیدونکې ناروغي ده. دوی وای د اغیزمن ساروی په او غوخه د استعمال جوګوي. خدا چې د لمپیسکن ناروغه علاج سده چې دې مرز چې کم ده بنیادی چې کم کنټرول او د بچاو د هغه واحد حل چې کم ده هغه ویکسین ده. خو ویکسین چې په سیتمن سارو ته چې ویکسین په ټایم باندې وشي خو دا هغه ته تقریبا د مرز هغه ته بیا محفوظ شي او هغه مرز هغه ته متاثر نه کوي. اوسه پورې چې کوم دی دا زمون په صوبه کې تقریبا پرون ډیټا موږ سره شته دا 8,43,025 انیمل چې کوم دي دا مختلف اضلاع کې موږ په دې ایل ایس ڈی ویکسین د صوبې د څارویو د ژغورنې ادارې لایف سټاک وای چې دا مرض په دې ملک په هغه وخت کې خور شو چې حکومت د اقتصادي تنگدستۍ سره مخ و. دوی زیاتوي که د لمپیسکن د ویکسینو د پاره فنډونه په وخت ملو شوي وو نو دومره به مرض نه خورېده. ویکسین د ترکی نه امپورټ کیږي، لکه مونږ اوس مونږ ته دا دوی پیسې راکړي نو هغه مونږ هغه چې امپورټ کیږي هو دلته راځي نو هم ډېر ټیم اخلي. نو زما حکومت دا خواشي چیرې تاسو مخکې موږ له فنډنګ بندوبست کوئ چې موږ سره څومره ویکسین پراته دي او ختمیږي چې موږ نور بندوبست کړی راوړی. دا مهال په پښتونخوا صوبه کې 1,25,00,000 وین څاروي شتون لري او د لمپیسکن نه د ناروغ څارویو شمیره 65,000 ده چې پکې 3,25,000 مړه شوي او 800,000 ته ویکسین لګولی شوي دي. ملک وقاص، وایس آف امریکا، ڈی ون نیوز، پېښور.